داش بیتلی خدای پناماز مطمئنش به خبرمون تاکتر اخلاص من دوشنبه دا گرل سوهنی دید مریض کال دا چنگاخت دا میشتی بیر شما چلی گوزره شلم میلادی کال دا جولای میشتی لشل منیتی سره سمان خرید پا سر کم دا مهم خبرمون غکتک لا زندانونو دا طالب بندیانو خوشیشوی و کسانو که دا سلور دیر شویلاتونو سیدون کدنمونو شتون هغه کسان چې د حق العبدي مسایلو په خاطر نه خوشي کیږي طالبان کولی سي پر ځای د لیست دولت ته وسپاري تر څو پر هغه باندې کتنه وسي. هیواد کې د نوي سلنه خلکو بې وزله کېدو په اړه د حکومت مشرانو ګرام بلل. مسؤول درجه اول پیشمان رئیس جمهور است و بعدا وزیرای بیکاره ای را که به عنوان سرپرست سالها کار میکنند. دا ولسمشر لوري د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون کمیشنرانو تنخواګانو کې د سل زره نور افغانیو زیاتېدو څخه نیوکې کمیشنرای خاین یک لس رپه دګه معاش اضافه کړی ایش هر مزه یک رئیس جمهور یک ملک. دا ملي شورا دوه کمیسونونو له لوري لوی څارنوالۍ ته د حکومت اوسنیو او پخوانیو چارواکو معرفي کېدل. او دا کرونا ویروس پراختیا څخه د نړۍ یو شمېر هیوادونو کې د ماسکونو اغوستلو اجباري کېدل. اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمدی یم. افغان حکومت وایي د طالبانو خوشي شوي ډېری بندیان د څلورو ولایتونو اوسېدونکي دي. دا ولسمشر ملي امنیت شورا د نوملاړه پر اساس چې یوه کاپي یې طولوني وسي ترلاسه کړې ډېری خوشي شوي بندیان د کندهار، هلمند، فراه او ننګرهار ولایتونو دي. ورته مهال قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر یو شمېر غړي وایي چې حکومت د امتیاز غوښتلو په موخه د دوی بندیانو خوشي کولو لړۍ له ستونزو سره مخ کړې ده. تلو نیوز ادې آزاد شوی طالب بندیانو یو نوملړ ترلاسه کړی دی. دغه نوملړ چې د افغان حکومت د ملي امنیت شورا د دفتر له لوري رالیږل شوی پکې لیدل کیږي چې دغه طالب بندیان د هیواد له څلور دېرش ولایتونو آزاده شوي. ډیری آزاد شوي طالبان د کندهار، هلمند، ننګرهار او فراه ولایتونو او ډیر کم بیا د پنجشیر، بامیان او نورستان ولایتونو اوسیدونکي دي. میتونه بالانس قدرت عملی در میدان ها به نفع دورانیا تغییر بده. خود نن تکی آسیا و پانی ده هغو طالب بندیانو چه حق العبدی حقونه لپری پاتی دی په قطر که ده طالبانو ده دفتر ده وغریق برگون خبر کرده. هغه کسان چه ده حق العبدی مسائلو بخاطر نخوشی کیجی طالبان کولی سی پر زی به ده لیست دولت توس فاری تر سو پر هغه بندی کتن وسی. طالبانو ته نږدې کسان وایي په دې وروستیو ورځو کې د نږدې شپږ سوه هغو طالب بندیانو د خوشي کولو په تړاو چې لا هم مخالفتونه شته یو څه پرمختګ شوی دی. هغه خلک چې په حق العبد باندې متهم وي یا د دوی په اصطلاح باندې په حق العبد جرم کې ښکیل وي نو زما خو فکر دا دی چې هغه په کابل کې یا مرستیالان شول یا هغه ته د مارشاله رتبې د ټولو قوانینو خلاف ورکړل شوې. شپږ سوه کسان نه خلاصېږي. دوی لوی جرمونه لري، جنایي جرمونه لري. ډېر پرمختګ ترسره شوی ده. په راتلونکو دوه درې ورځو کې به په دې اړه باندې نورې پرېکړې هم وشي. طالبانو وایي افغان حکومت ورته ویلي چې ځینو هیوادونو هم د ځینو طالب بندیانو د خوشي کولو په تړاو خنډونه جوړ کړي دي. کابل اداره وای چې نور هیوادونه مکتوای مثال په طور غربي هیوادونه مکتوای چې دا خلک مخلصوي نو دا هم دی غوی د افغانستان په کورنیو چارو کې یو صریحه مداخله ده. تر اوسه د افغان حکومت له بندخونو څلور زره دوه سوه پنځوس طالبان خوشي شوي او طالبانو هم اته سوه پنځه څلوېښت د حکومت اړوند کسان خوشي کړي دي. نوی سلنی تا هیواد که د بی وصلی کچه رسیدو پاره د ولسمشر اعتراف لا تندو غبرګونونو سره مخ شوی دی.
یو شمیر سیاسی کارپوهان هیواد کې نوي سلنې ته د بېوزلۍ رسېدل بحران او د حکومت مشرانو د کار پایله بولي. د افغانستان روڼتیا بنسټ وایي چې په تېره یوه لسیزه کې هر کال په منځنۍ توګه دوه میلیارده ډالر د حکومت فاسدو چارواکو له لورې رشوت اخیستل شوی دی. ولسمشر غنی له 15 کاله حکومت وروسته اوس د منی چې د هیواد نوي سلنه جمعیت د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. ملت سر از اینکه 90% زیر خط فقر دو دلاری است، احساسش از یک ملت تواناست. بسیار جای تاسف است که رئیس جمهوری یک کشور خودش اعتراف بکنه که مردم افغانستان 90% زیر فقر زندگی میکنن. شما ببینید زندگی مردم افغانستان پیش از سال 2014 و بعد از سال 2014. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي حکومتي مشران او خپل خپلوان پر فساد تورنوي او وایي چې دغه مشرانو او خپل خپلوانو یې ملي پانګې جوړ کړي دي. این فقر، فلاکت و بدبختی جمعی که مردم افغانستان با او مواجه شده پیامت حکومتداری نامشروع، فساد سیاسی و پیامت شعارهای دروغین کسانی هستند که به سرنوشت جمعی باور ندارند و فقط به خاطر منافعشان همه حیات امنیتی سیاسی مردم افغانستان را قمار کردند. مسئول درجه اول پیش ما رئیس جمهور است و بعدا وزیرای بیکاره ای را که به عنوان سرپرست سالها کار میکنند. درونتیا چار ده مندون علمخی په کال که شاوخوا 2 میلیارد دلار په دولتی بنسټونو که رشوت اخیستل کیږي او دغه بهیر د فقر په ډیروالي که مهم نقش لري. در 10 سال گذشته اوسط رشوت در هر سال افزایش یافته است. به این ارتباط مستقیم به افزایش خط فقر در کشور دارد. روز به روز بیکاری زیاد شده میره و همین دلیل دوزی و سرقت و رزنی ها نامنی ها کلش یکانه دلیل بیکاری است. ده خزه وای چه خواندی رنگ مال و خول بیکاری وروسته ناروغ شو او بالاخره دی بیوزلی او بیکاری دی تشویش لامله مر شو. ده خزه چه دی 15 ماشمان و سرپرست ده وای ده یو کال رئیسی دی خلق پا مرست و جوند کوی. یه که اگه یافتیم اونم میخوریم اگه نیافتیم صبر خدا میکنیم. د شمیرو له مخې کله چې د ملي یووالي حکومت جوړ شو د هیواد یوازې 83 سلنه خلکو د فقر تر کرښې لاندې ژوند کاوه. دغه شمیر د ملي یووالي حکومت په منځ کې 55 سلنې ته ورسید. خو اوس ولسمشر غني وایي د هیواد 90 سلنه اوسیدونکي د فقر تر کرښې لاندې شپې او ورځې تیروي. ورته مهال د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسون کمیشنرانو ته د ولسمشر له لورې په هره میاشت کې د 100,000 افغانیو امتیازي تنخوا منظورېدل له سختو نیوکو سره مخ شوي دي. د افغانستان روڼتیا څار بنسټ او په ټاکنو څارونکي ادارې دغه منظوري غیر قانوني بولي او ټینګار کوي چې د ولسمشر دغه کړنې د ټاکنیزو کمیسیونونو خپلواکي تر پوښتنې لاندې راوستې ده. په دغه سند کې چې تلونیوز ترلاسه کړی لیدل کیږي چې ولسمشر غني د روان کال د چنګاښ میاشتې پر 15مې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون هغه وړاندیز چې د دغه کمیسیون د ټولو غړو په معاشونو کې 100,000 افغانۍ ډېرې شي تایید کړی دی. برای از اینکه بر یک شهروند ما یک لغمنان پیدا بکنه میره برای مثلا یک کمیشنر یک لغ معاش اضافه بکنه. او کمیشنری که انتخابات را بحران بردن. برای از کمیشنرهای خاین یک لطفه دیگه هم ماش اضافه داره. این شهر مزبا یک رئیس جمهور و یک ملک. تر دې مخکې ولسمشر غني د روان کال د غبرګولي میاشتې پر 11مې د ټاکنو د خپلواکو کمیسیون ورته وړاندیز هم تایید کړی و. این گونه درخواست ها از سوی این نهادها بیانگر ضعف استقلالیت در این نهادها است و تایید و تصویب آن از سوی قوه اجرایه و رئیس جمهور عدم احترام به استقلالیت این نهادها است. معاش معلمین ما کم هست و مشکلات اقتصادی دارین. فلهازا ما خواهشمند هستیم که رئیس جمهور افغانستان حاتم بخشی را بس بکنه. لدی سرسم د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو د معاشونو ډیرول د پوښتنې وړ بولي. ای رویه و ای تصمیم پرسش برانگیز است. من نمیفهمم که از کدام کارشان حکومت تقدیر کردن. اگر باید از این مورد از این دلیل نشد گرفته باشه که اصل مکافات و مجازات باشه، خوب است که همچی موارد به اساس یک رویه شفاف باشه. په دې اړه مو د ولسمشرۍ ماڼۍ نظر ترلاسه نشوای کړی. د ټاکنیزو کمیسیونونو غړي تیر کال د ولسمشرۍ د نوماندانو لوري غوره شول،
هغو هیوادوال نیوکه کوي چې د دغو کمیسیونونو د غړو ناغیړیو ټاکنیز جنجالونه رامنځته او هیواد ناورین ته ورټیل وه. دا ولسی جرګې پخوانی غړي ملا تراخیل د ورور له لورې د کابل کار په څنډو کې د خوښۍ لپاره د راکټ ډزې له نیوکو سره مخ شوي دي. پخوانی پوجان او هیوادوال له امنیتي ادارو په نیوک سره وایي چې دوی د زورواکانو او قانون جوړونکو د خپلوان نیولو توان نه لري چې د دغې بهیر دوام په هیواد کې بیعدالتي زیاته کړې ده. ورته مهال د ملا تراخیل ورور شاه وزیر تراخیل وایي چې دغه ډزې پوځي تعلیمات و. په دې ویډیوګانو کې ښکاري چې د ولسی جرګې د پخواني غړي ملا محمد تراخیل خپل خپلوان او ساتونکي د هغه د ورور د کوژې په مراسمو کې د پلازمینې کابل په 2 کیلومتره کې توغندی توغوي. هیوادوال بیا د دغه ډول خلافکاریو په مخنیوي کې د پولیسو له بېوسۍه سخت نیوکه کوي. بجای ازی که به مردم خدمت بکنن اینا وحشیتر میشن، هارتر میشن و مثل سگای هارواره که در کوچه و بازار پاچه مردم میگیره یا در شهر و بازار پاچه مردم میگیرن، تفنگ در دست دارن. یا با فکر ازی هستن که چه رقم، یعنی پیس هایی که برای ازی ها میایه چه رقم از این سو استفاده کنن. په دې ویډیوګانو کې لیدل کېږي چې د ملا محمد تراخیل یو ورور د کابل د یوې سیمې د غره په لمنو کې له خپلو ساتونکو سره ډزې کوي او آن توغندی هم توغوي. د ملا محمد تراخیل ورور او د ولسي جرګې غړی شاه وزیر تراخیل وایي دغه ډزې نظامي تطبیقات و. دا د پولي شرخي پلیګون ده، دی د تعلیماتو لپاره هلته تللی ده، تطبیقات یې کړي دي. له دې سره سم یو شمېر پخواني پوځیان وایي امنیتی بنسټونو ته نه ښایي چې له زورواکو سره سرسری چلند وکړي. چرا کمیته جور نمیشه برازی؟ چرا شورای امنیت رئیس جمهور برازی کمیته جور نمیکنن؟ چرا جنرال های بسیار قوی و جنرال های بسیار با تجربه شان بازنشسته شدن با بانای یک مختلف با راپور های بسیار مختلف یک کارمند؟ همی دلائل است که پلیس نمیتا در مقابل ای اخشار یا امی افراد اشخاصی که زورمند است پیشوری شده مقابلشان استاد شده. هر کسی که باعث اخلال امن و نظم عامه شود به هر طریقش او مسئول است و پاسخگو باید باشه و همراهش برخورد قانونی صورت بگیره. تر دې مخکې هم داسې راپورونه خپاره شوي چې د ولسي جرګې د یو شمېر غړو زامنو او خپل خپلوانو په ښار کې په خپل سر ډزې کړي دي. دا مشرانو جرګې د شکایتونو اوریدلو کمیسون د افغانستان بانک سرپرست اجمل احمدي لوی څارنوالۍ ته معرفي کړ. د یاد کمیسون یو لیک د دغې پریکړې لامل د افغانستان بانک 15 کارکوونکو غیر قانوني ګوښه کول او همداشان د نورو کارکوونکو توهین او تحقیر بولي. ورته مهال د ولسي جرګې له اداري فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي کمیسون په یوه بل لیک کې د مالیې پخوانی وزیر همایون قیومي، دا ولسمشر پخوانی سلاکار شاد محمد سرگن، د مالی وزارت سلاکار یما نظام او په امریکا کې د افغانستان سفیره رویا رحمانی واشنگتن کې د افغانستان سفارت دیوال جوړولو برخه کې د فساد لامل لوی څارنوالۍ ته معرفي کړل. دغه تورونه د هغو کسان له لورې رد شوي چې لیک کې نمونه دي. په دې لیک کې د مشران جرګې د شکایتونو اړوند کمیسون د افغانستان بانک سرپرست اجمل احمدي له کاري صلاحیتونو د ناوړه ګټنې، سپکاوي، ګواښ او د دغه بانک د 15 کارکوونکو د ګوښه کېدو په تړاو لوی څارنوالۍ ته معرفي کړی دی. ما روان کړم په بری سروالي و اوجا ماوینې اول امروز فزیکي ششته بود، خود اونا را ما گفتی که ما را برتر روان میکنیم شما از یاد تحقیق بکنید. له دې سره سم د ولسي جرګې د عدلي او قضایي چارو کمیسیون بیا په یو بل لیک کې د مالیه وزارت مخکینی وزیر همایون قیومي، د ولسمشر سلاکار شاد محمد سرګند، د مالیه وزارت سلاکار یما نظام او په امریکا کې د افغانستان سفیر رویا رحماني په واشنگتن کې د افغانستان د سفارت د یو دیوال په جوړونه کې د مالی فساد له امله لوی څارنوالۍ ته ورپېژندلی دي. لوی څارنوالۍ بیچاره چې سور رئیس جمهور امر ونه کړي، لوی څارنوالۍ به څه تحقیق وکړي؟ د قیمي نه رئیس لوی څارنوال تحقیق کوي شي، د احمدي نه یې کوي شي، د اوتک د هغه خلک دي، هغه موري دي چې سړي صدر جمهور د زنې د لاندې ناست دي. مالیه وزارت وایي یما نظام د ښاغلي قیومي سلاکار و. د ملي شورا یو شمېر غړي د دغه ډول دوسیو په څېړنه کې لوی څارنوالۍ پر دوه ګوني او سیاسي چلند تورنوي.
د مشران جرګې د قانون جوړونې کمیسیون مشر وایي که چیرې ملي شورا د حکومتي چارواکو د ناغېړیو بېغوریو او یا هم فساد په تړه کوم سند ترلاسه کړي، نو د دې واک لري چې هغوی د سپینوي لپاره لویو څارنوالۍ ته معرفي کړي. کلفیت ازونو از بعد از اینکه برای از اونها موضوعات فرستاده میشه، اونها بررسی میکنن از اجرات کاری خیش که کاری و موضوع تا کجا رسیده است به شورای ملی اونها گزارش بتن. په ورته وخت کې لوی څارنوالي بیا وایي پر هغې دوسیې چې د افغانستان بانک د 5 ګوښه شویو کارکوونکو د فساد د تورونو په اړه دغه بنسټ ته لیږل شوی لا هم کار کوي او زیاتوي چې دغه دوسیې په خپلواکه او شفافه توګه څیړي. څارنوالي افغانستان در روشنایي احکام قانون به ګونې بېطرفانه مستقلانه به رسیدگی به قضا اقدام خواهد کرد. هر شخصی که تحت اتهام قرار میگیره ای به این معنا نیست که شخص مرتکب کدام جرمی است، مگر اینکه محکمه ازی صلاح در رابطه با او تصمیم بگیره و او را مجرم معرفی بکنه. د افغانستان بانک سرپرست اجمل احمدی شوخیا میشمخ کی د دغه بانک د دو مرستیالانو په ګډون 15 کارکوونکي د فساد په تور له دندو ګوښه او بیا لوی څارنوالۍ ته معرفي کړل، خو مشران جرګه اوس د اجمل احمدی دغه کار ناسم بولي. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام. کابل او یو شمیر نورو ولایتونو کې د جنایي جرمونو په زیاتېدو سره د کورنیو چارو وزارت وایي چې د روژې مبارکې میاشتې را په دې خوا یو شمیر جنایتکاره ګروپونه له ترهګرو ډلو سره همکاري کوي. هدفي وژنې، ماینونو ښخول، هغه هم په ځانګړې توګه کابل کې هغه کارونه دي چې جنایتکاره کړي یې له ترهګرو ډلو لپاره ترسره کوي. ورته مهال وروستي یوه اونۍ کې یوازې کابل کې 250 څخه زیات جنایي جرمونه ترسره شوي دي. وروسته له هغه چې څو ورځې مخکې څو وسلوالو غلو د کابل په لویدیځ کې د ده پر هټۍ برید وکړ، اوس یوازې د ورځې لخوا د څو ساعتونو لپاره کار کوي. هر دویش با سلای خود حمله کردن، موبایل و پول نقد و کارت موبایل همه را با خود بردن. گفت دوزا را نمالین. وقتی که ما بر آمدم دیدم که دوزا از محل فرار کردن. دکان ما ساعت 1 بجه فعلا قلف میشه تا ساعت 4:30 الی 5. دغه ځوان هم په مزار شریف ښار کې د هغه څه په اړه کیسه کوي چې پرې تیر سوي دي. تر سایکل سوار مسلب و د سات کرد و تفنگچه را گرفت، بالا سرم دو تلفن بود در جیب مردوشه گرفت. دغه ویډیو هم په هرات ښار کې د یو موټر سایکل د غلا بهیر کوي چې د شنبې په شپه ترسره سوی دی. شاید ازی هستم که دزدا گرفته میشن، منتها قوی تر آزاد میشن، به مدت کوتاهی قوی تر بیرون میشن که اگر موتور دزدی میکرده بار موتر دزدی میکنه. ما هیچ سرقت را ندیدیم که دولت یک هفته بعد بگه که یک سارق را بازداشت کرده و همون وسیله یا موتر موترسایکل گوشی را پس با صاحبش پس داده. د یک شنبه په ورځ د قندوز امنی قمندانۍ هم د انسان تښتونکو له منګولو د یو ماشوم له ژغورنې خبر ورکړ. به ما زنګ آمدن که بچه‌ی ته ما گرفتم در بدلش 5 لک افغانۍ. په دغه ځای کې بیا مخیزې وژنې تر بلې هرې پیښې ډېرې سوي دي. په هر دوه درو ورځو کې خامخا غلچکي بریتونه کیږي، خلک ویشتل کیږي، د خلکو څخه په موټرسایکلان یا موبایلونه او داسې نور شیان هم ځینې غلا کیږي. کورنیو چارو وزارت وایي چې مخیزې وژنې او ماین ایښودنې له هغو کارونو دي چې په دې وروستیو میاستو کې جنایتکارې ډلې له ترهګریزو ډلو سره په همکارۍ کې ترسره کوي. د دغه وزارت په وینا په تیره یوه اونۍ کې په ټول هیواد کې شاوخوا 200 کسان د جنایي جرمونو د ترسره کولو په تور نیول سوي دي. تنها 211 تن در پایتخت به زن دست داشتن به جرایم گوناگون اینا بازداشت کردیدن. خو په هیواد کې په وروستۍ اونۍ کې ترسره سوي جنایي جرمونه هم نږدې 200 پیښو ته رسیږي چې یوازې 230 یې په کابل کې ترسره سوي دي. اوس هم لنډه دمه لرو. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د نړۍ یو شمیر هیوادونو کې د کرونا ویروس پراختیا سره ځینو دغو هیوادونو کې د ماسک اغوستل اجباري شوي دي.
فرانسه و یونان د هیوادونو هغه وروستي دي چې په عمومي او سرپټو ځایونو کې د ماسک اغوستل اجباري کړي دي. دا په داس حال کې ده چې د روغتیا نړیوال سازمان تیرو 24 ساعتونو کې ټوله نړۍ کې د 1,6000 کرونا مثبتو پیښو له ثبتېدو خبر ورکړی دی. د نړۍ په یو شمېر هیوادونو کې په عمومي او سرپټو ځایونو کې د ماسکونو کارونه اجباري شوې ده. د ډاکټرانو په وینا د ماسک کارونه د ټولنیز واټن مراعتول او د لاسونو مینځل هغه درې کارونه دي چې د کرونا ویروس له خپرېدو د مخنیوي لپاره مهم بلل کیږي. زما لپاره د ماسک د کارونې اجباري کیدل کوم تفاوت نه لري، ځکه د قرنطین له پای ته رسېدو راهیسې په عمومي ځایونو کې ماسک اچوم. په یونان کې هم په پلورنځیو کې د ماسک اچول جبري شوي او د ماسک نه اچوونکي بیا 1,500 یورو یا 1,100 ډالره جریمه کیږي. زه کله چې له کوره بهر او یا په یو سرپټي ځای کې واوسم تل ماسک کاروم. د دې کار ترسره کول د خپلو ځانونو او نورو پر وړاندې یو مسؤلیت دی. له بل لوري روسیه غواړي د یو ازمایښتي واکسین 1.5 میلیونه ډوزه تولید کړي. دغه واکسین په یوه میاشت کې پر 1.5 داوطلبو کسانو ازمویل شوی او څېړونکي دې پایلې ته رسېدلي چې دغه واکسین د کووید-19 ناروغ په بدن کې یوه نامشخص اندازه معافیت تولیدوي. بریتانیا هم د کرونا ویروس د احتمالي دو واکسینونو د 90 میلیونه ډوزونو د ترلاسه کولو لپاره له دو کمپنیو سره تړون لاسلیک کړی، خو لا تر اوسه هیڅ یو واکسین نه دی تایید شوی. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د اقتصاد وزارت وایي چې د هیواد 90% وګړي د بېوزلۍ کرښې لاندې ژوند کوي. د یاد وزارت مسؤلین وایي هغه 8 کسیزه کورنۍ چې د میاشتې 1.5-1.5 میلیونه افغانۍ عاید ولري د فقر کرښې لاندې بلل کیږي. اقتصاد وزارت وایي د اړتیا وړ ټولو توکو د بیو د لوړوالي له امله د فقر د کرښې لپاره ټاکل شوی 1.25 ډالره معیار اوس لوړ شوی دی. ولسمشر هم ویلي هغه کسان چې په ورځ کې له 2 ډالرو کم عاید لري نو د فقر تر کرښې لاندې دي. در اون میار ما چون در اون زمان ما میار 1.25 بود بر اساس مدل سیس قبلی با مو میار در نظر گرفته شده بود با مو خاطر میارات دیگه، اما در میار جدیدی که مطرح شده موضوع 2 دلار هست و موضوع 2 دلار هم افزایش قیمت ها را در نظر میگیره و هم نیازمندی ها را و استاندارد جهانی هم می 2 دلار است. لا هم روخان نده چه ده فقر په تراو ده ولسمشر للوری مطرح شوی شمیر ده کومی چیرن لمخی ترلاسه شوی، خوب بیا هم ده شمیر ده بیلا بیل بنسرتون للوری سم بلل شوی ده. میزان فقری که دهی اواخر از طرف رئیس جمهور 90% اعلام شد، معیار فقر عاید 2 دلار در روز در نظر گرفته که درصدی 90% فقر نظر به شرایط فعلی متناسب و درست می باشد. 90% مردم افغانستان زیر فقر زندگی می کنند که ناشی از عدم توجه جدی جامعه جهانی و حکومت افغانستان بوده می دانند. د احصایه او معلوماتو ملي اداره چې د فقر د معلومولو مسؤلیت پر غاړه لري وایي چې د دوی د څیړنو د نه بشپړېدو له امله نشي کولی په دې اړه تازه ارقام وړاندې کړي. سپورتي خبرونو ته ښه راغلاست. د جولای میاشتې 20 د شطرنج نړیوالې ورځې سره برابره ده چې له دغې ورځې هر کال د نړۍ ګوټ ګوټ کې لمانځنه کیږي. ورته مهال یو شمېر افغان شطرنج بازان د هغه څه نه چې دوی د حکومت بې پروایي بولي نیوکه کوي. د هیواد شطرنج لوبغاړي وایي که دغې لوبې ته پاملرنه وشي دوی کولی شي له نړیوالو میدانونو د افغانستان لپاره ویاړ راوړي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. تر بیا مو په لوی چشتر تلاش برم.